وقت سلام روز دستی که ابی بله دلیا کمربان تو دیا و دکاز دیم شیت تو راکت پروکشن مشتی با سرایک اوزا مرن دیا می آنامی زخمی تو ولی برای او تو با بابا جی کی دلا سورز کی جوړور جګړه د مخالفین لخوا څخه د وچ سیمه څخه زموږ شنه ساحه د مخالفین داخل سی او بیا موږ پر مرکزی دولت باندې او د هلمند پر ولایت او نه امنیت کمانانی باندې موږ د غږ وکې زموږ د بابا جی اوسیدونکو چې د غږ د پولیسو مهمات او عاشات لږدي تاسو کومه همکاري وکې بیا د والی صاحب په همکاري او د ملي امنیت رئیس په همکاري باندې زموږ د بابا جی ته کومه کې پولیس راغله.